No, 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 no. ها؟ دا تا ټول بسکټ دا ملای دي یو خړل اورورا هاي هاي کا دا څه چاله وکړو تا څه چاله وکړو می کې دی خړو ها او نو چی شي تریکا او یس ډاډي خلو کولا No, مکای وسو خره مکای دروازه مکای دروازه تا غونو خاله اتنګ خاص ما ته وګورم خره بيته